کار کړی و چې کله دې پریم ته ورسېدلو په دې کې یوه ستونزه وه. هغه ستونزه ولې وای موږ سره پخپله دی هغه دیاګرام ناسم و. دې پریم لومړی زه هغه خپل دیاګرامې ګورو چې ولې ناسم و. سمه ده، دلته ګورو، دلته موږ سره رولر اتکا ده. کله چې موږ سره دلته رولر اتکا واوسي، یعنی یو عکس العمل لري را سره که نه؟ یو عکس العمل ګوره، یو عکس العمل دې ته به ای ووایو. سمه ده، ای برخه چې وي دلته ار ای، مثلا ار ای عکس العمل ده. دلته که موږ پام وکړو چې ساکنه اتکا واوسي، دلته هېڅکله مومنټ را سره نه راځي. که یوه دې نه یو برخه هغه واخلو، دلته یوه قطه زه اخلم. ګوره ساده صاحب، ښه دا قطه چې موږ واخیستله ار ای به مخامخ داسې راسېده، خو به یو قیمت لري هر څومره چې ده ار ای. ارزی خو ګوره داسې راځي، ګوره کېو غلطي به یې ووایه چې کوم ځای کې وه، او مومنټ به داسې راسي. اوس وګوره دلته هېڅ داسې قوه نهشته داسې چې مومنټ دلته یو مومنټ جوړ کړي، نو مومنټ مساوي په صفر باندې کېږي. صحیح ده، هم دې ځې نه ونیسه تر دې ځې پورې، مومنټ صفر ده، صفر، یعنی هېڅ مومنټ نه راځي. او بل ارزی قوه ځکه نه راځي، دلته ارزی قوه دیاګرام دا ناسم دی، نظر دغه هغه ته ارزی قوه ځکه نه راځي چې دلته کومه هغه نشته. دلې په دې لکه په دې برخه کې کوم اړخیزه قوه ورته وایي، یا لیټرل فورس ورته وایي، هغه نشته را سره. که دام چیرې ساکنه اتکا وایي را سره لکه دا، بیا راته. او بله خبره، په ایټپس غوټه سیده دغه هغه دغه اتکا دا داسې اوړي نه، ښایي موږ سره داسې واوسي دا غوټه چې دې اغس دا چې په کومه زاویه ده، دغه برخه دې پریم دغه برخه دا ښایي له دې سره داسې برابره واوسي، په یوه زاویه باندې واوسي. او په ایټپس کې یوازې موږ کولی شو چې په نوي درجې باندې واوسي. ما خپله ځای نه ده کې لیدلی چې چیرې اوړي. صحیح ده که نه؟ داسې مخامخ مو ورکړې ده. ښه، یوه خبره دا چې دلته دیاګرام خپله ناسم و، دلته ناسم جوړ شوی و. صحیح ده، څنګه چې موږ کتاب نه راخیستی ده هماغه کتاب هلته ښایي تېروتنه شوي یو چانه او بل دغه اصل دیاګرام ته که وګورئ دلته ناسم و، ځکه هلته دې سره برابر نه راته و، هلته سم ځواب یې راکوو. صحیح ده، په دې باندې وپوهېدی. اوس موږ نه کوم کوم کارونه کوو، دا دیاګرام په خپله دلته چل کړی مو، دا دیاګرام قیمتونه ګورو. بیا دا دیاګرام زه غواړم یوسم هغه ته، یوسم سب پروګرام ته وړو. سب پروګرام کې دغسې کوم دغه هغه چې ده اتکا دا اړو. صحیح ده، داسې مخامخ ورکوو، هغه سره به هم بلد سی. او ښه، د دې تېروتنې ته مې موږ پام شو، دلته مو ورته اشاره وکړه. او اوس زه دلته ښه، دلته به لومړی موږ مومنټ ایم درې درې به وګورو چې څنګه د دې کمبینیشن له امله. ښه، دا تویس اشاره پنځه اویا دلته په غوټو کې برابر دی را سره. صحیح ده، ښه، دا موږ سره مومنټ دی. موږ د دې کمبینیشن له امله ځکه ولیدو چې په دې کمبینیشن کې یوازې یو سوپر ډیډ لوډ دی او بل هغه دی را سره، بل را سره لایو لوډ دی. سوپر ګوره، لایو لوډ او سوپر ډیډ لوډ دا مو سکیل پکټوریا څومره ده، یو کې مو ضرب کړی، یو موم نه ده زیات کړی. ښه، هر کلم چې د تاسې یو څوک پریم درکړي چې لوډونه مخکې محاسبه شوي، او دا خو مې پرون درته ویلی چې ولې مې دا دوه لوډه ورته ټاکلي، ځکه په دې غوټه کې په یو ټایپ کې موږ نشو ورکولی چې دوه متمرکزې قواوې ورکړو، نشو کولی چې په بېلابېلو لورو باندې اوسي. د دې له امله موږ یو کمبینیشن جوړوو، هغه دواړه ټایپونه یا دواړه لوډونه په یو کمبینیشن کې راغونډو، بیا مومنټونه ګورو. ښه، زه غواړم دا یوسم هغه ته سب ته وړو. صحیح ده، هلته هم ګورو چې څنګه راځي. د دې د وړلو لپاره داسې به وکړئ، را به سئ فایل مینو ته، مخکې مې لږ سکار کړی و. ښه، اکسپورټ سو ماډل از سب 2000 هیس ټو کې ټیکسټ فایل. ښه، دلته مخکې هم راوړل شوی ده. ښه، دې فولډر ته خو زه یو بل فولډر جوړوم، په هغه کې به یې واچوو. سي سم، ښه روښانه سو. نیو چیرې؟ دلته ده، نیو فولډر دې ته به وایم سف ټو ډی پریم. ښه، ایټپس ټو سف ټو ډی فریم به مو ورسره ولیکو چې بیا دې کې به ځان سره وساتو. سمه ده، په دې کې ساتو، دا نوم ورکوئ یا دا نوم ورته، دا نوم ورکوو زه.
سیو کوي خدل تمون سره وساتل سودا راځو د هغه پروګرام خلاص او سب پروګرام خپدې باندې خو کوي د کنه تر څو چې هغه خلاصيږي دلته کولای سي د دې نور ارزي قواوی وګوري یا نور قواوی تاسو په کار وی ریاکشن یې وګوري کولای سي وګوري انفلینشر دا یې وګوري ښه راځو د خلاص موږ سره کنه خلاص کنه اوکې خدل ته وګورئ چې کلم غواړی دغه ټوډی پریم دلته خلاص کړئ له دې ځینه تاسو مخامخ نسی راوړلی چې امپورټ یې کوي او دلته ورته ووایئ چې سب ایس دغه ایس دوه کا کې راغلی و ټیکسټ فایل له دې نه هېڅکله هم نسی راوړلی صحیح ده مخکې مې هم درته کار کړی و ځکه ورژنونه یې توپیر لري ډېر نو د دې له امله به تاسو دغه د سب 2000 دا ورژن 6 اینډ ورژن 7 دی ته یو ځل دلته راوړئ رن ترانسلیټر دغه یوه پاڼه درته خلاصیږي بیا ښځه اوس مخ ته زه خپله به وګورئ صحیح ده بیا راځئ فایل ته دا ځل ورته وایي امپورټ سب 2000 ورژن 6 ورژن ښه دا ټیکسټ همدا به راواخلو صحیح ده ښه په کوم ځای کې وو موږ سره په ډاکومنټ ایټمز دا و کنه راځه دلته اوس راځي راسره اوپن ګوره انپوټ کمپلیټ موږ سره راغی دلته دا به اوس تاسو څه شی کوي دا به سیو اس کوي سیو اس سیو اس په کوم دا به هم په هغه کې واچوو ښه په دغه کې په دې نوم باندې به یې وکړو سمه سیو ودلته وګوره اوس موږ په بریا سره دغه چاره سرته ورسوله سمه ده بس نور دغه تړی اگزیت اوس راسه سب سیدا څوارلس ورژن ده ګوره څوارلس ټکه یو ده او ایټپس نه ټکه یو دی سمره دواړه ترمنځ کې توپیر لري کیدای سي وایم څوارلس نه دی نه ما په ایټپس کې نه دی لیدلی نه ټکه یو کیدای سي دی نه اوس لوړ راغلی بس کیدای سي ما نسته کیدای سي وي خدا مې موږ ستونزه لې هېڅ اړتیا نسته ورته صحیح ده ښه اوس کولای سئ تاسو هماغه فایل چې هر چیرې پروت ده اوپن یې کوئ ښه دا راځو هغه خپل فایل ته دې کې پروت دی دغه دی صحیح ده دا اوپن کوئ اوس وګوره ورژن دا ګوره او ټکی نه فایل از بینګ اوپن ان ورژن څه شی په دې کې ښه اوس وګوره چې راته خلاص لږ ځنډ وکړئ چې خلاص شي راسره خموږ سره راغی اوس ایکس زیډ دا لوري وګوره هماغه فایل دی راسره هماغه ټو ډی پریم دی راسره خو کاشکې مخکې موږ یو کار کړی وای ښه زه هغه کار به وروسته بیا وکړو صحیح ده دلته ما دا زاویه په کار ده دلته زاویه نه پوهېږم څه چیرې اندازه کیږي دلته خو نشته خو ایټپس کې شته هلته به وګورو صحیح ده چې دا په کومه زاویه بیا موږ تاو کړو اول داسې مومنټونه ګورو چې هغه سره ورته دي که نه دي لوډونه به وګورو چې راغلي دي ورسره کنه شو لوډس راغلی دی راسره ما هغه ګوره شپږ کیلو نیوټنه او دغه نور سیو راسره داسې و کوم دغه ویشلی بار دا ته دی دغه هغه دلته اوس ښکاري نه موږ سره ښه دغه ته دی خپله کولی سئ دلته هم چیرې لوډونه بس هغه یې کیږ دا هغه ترې ایسته کې بس کولی سئ وګورئ خو دغه ته دی موږ سره دغه صحیح ده ښه ابل هم راسره راغلی سوپر ډیډ لوډ کې هغه دلته چې اته کیلو نیوټ هماغه ګورې ښه ته ویشلی بار دا اته دی ښه هغه چې ګورې راسه دلته جوینټ کې مو هغه ورکړی ښه سوپر ډیډ کې و دلته وګوره دا دی اته صحیح ده هر شی موږ سره ټول شته ټول بارونه راغلي دي او بل راځو هغه ته لوډ کمبینیشن لوډ کمبینیشن به اوس هماغه لوډ کمبینیشن نه دی راسره راغلی دلته به خپله یو کمبینیشن جوړ کړو صحیح ده لیو لوډ او بل شی سوپر ډیډ لوډ دا هم کټ مټ هغه سره ورته دی ښه تر کانکریټ فریم او سټیل فریم پورې بس دواړه کولی سئ ایټمز مس هم یاد یې دی کې به هېڅ ستونزه ونه لري ښه دا مو چې کله جوړ کړه بس انالیس ترازه سیټ انالیس څنګه څنګه نه دا خو یوازې رنګ درته ښه اس توپیر نه کوي دا یوازې رنګ ده اس توپیر نه کوي درته اوس بیا پروګرام ځان ځان ته هغه خپل چاپېریال یې وي چې څنګه یې درته وښایي سمه ده
دا مون سره تر 2D فریم راغلی دا مغه 2D فریم پریږدو سمه ده سیټ لوډ کې سټورن دا به ته خپله برابر کړي مونږ ډیډ لوډ نه غواړو چې دا رن کوینالیسیس صحیح دی که نه او بل مونږ دغه موډس دا به هم نه دم نه رن کوو یوازې د دا دوه لوډونه مونږ غواړو چې د دې له امله مونږ شی وګورو مومنټونه وګورو ښه اوس راځو مومنټ ایم درې درې ګورو انیمیشن یې دلته هم لیدلی سي ښه دا کمبینیشن ده د دې کمبینیشن له امله ایم درې درې ګورو او شو ویلو یو اندیاګرام هلته مونږ سره 28.5 وي دلته هم 28.5 وي دواړه کټ مټ که نه ځو هغه هغلته ځو مونږ ګورو دا خو هغه دی دی شیر پوس دیاګرام 28.5 وي ګوره 28.5 وي صحیح ده او هلته وګوره هلته هم دغه دی صحیح ده خو یوازې چې شی فرق کوي ګوره دلته څه ده د هغې فرق کړی ده دغه دغه دیاګرام دا باید مونږ سره ویشلی وای که نه هغه وای داسې دغه دیټرس فکر ښه ولې دا ده ولې داسې مونږ سره راغی مونږ نه یو شی پاتې شوی دی که نه زه به وګورم ښایي دغه لامل وي تاسو هم یېسو نه ویلی انجینر صاحبانو او که نه نه ده ورکړی ښایي همدا لامل وي دا به ورکړو اوس به وګورو چې رښتیا ده همداسې که نه څنګه هغه شی خو به ګورو همداسې کېږي بس که نه هلته خو سم دی را سره ښه څه شی زه ګورم یاره څه څه دا کمبینیشن ښه اوس هم هماغه شی دی دلته اوس توپیر نه کوي ته هلته فکر کوم هلته ډېر سم دی ټپس کې صحیح دی که نه ځکه ویشلی بار دی سیلی اوریج ایډزون پکتور هم ورکوو ولې نور دا ځایونه موږ سره سم راغلي دي صحیح ده که نه دلته غوټه کې سم دی که خبره مې دلته په دې غوټه کې دلته کوله او دا چې ولې داسې موږ سره نه دی راغلی داسې دا باید موږ سره داسې هغه راغلی وای که نه منحني راغلی وای په ایټپس کې سم راغلی ښه دلته به هم څه خبره وي چې ولې سم نه راځي صحیح ده اوس راځو یا ښایي په دغه چې موږ را امپورټ کړی هلته کومه ستونزه وي امپورټ کې او که دلته خپله جوړ کړو بیا ښایي داسې ونه واوسي صحیح دی که نه ښه اوس راځو دغه زه اړوم چې دا چلم دلته درته ښایم بیا به بس سب باندې به مو وپوهېږم دا ځای به یو ځل وګورو یا زه دا خو لیدلی یم سو دلته که زه خاص سم دقیق کار وکړو زه به دلته یو لاین داسې جوړ کړم داسې لږ لاین د ایکس سره موازي چې ښه دقیق راواخلو که نه ایکس چیرې ده ایکس دلته ورک سول کریل ټو بیز لاین به یې کړو زه ایکس نه ښکاره ده صحیح ده ښه بیز لاین سره برابر دا یوازې زاویې لپاره ما جوړ کړو ښه دا زاویه یې ما په کار ده چې څومره ده اوس میجر ولې کار نه کوي دا یوازې په هغه کې کار کوي په پلین کې چې اوسي راسره پاسه نه دې کې راسره کار کوي کشکې دلته یې کار کولی اوس راسره کار کوي دلته الیویشن کې کار نه کوي ښه دې راسره کار ونه کړه داسې خپله فکر کوو دا به مونږ سره څه وي فورمول نه ډېر وخت به ونیسه هسې که مونږ سره فورمول داسې هغه کړو داسې مونږ ته معلوم ده چې څومره دی داسې ښځه پیدا یې که نه فورمول نه پیدا کوي پیدا یې کړه او سه ماشین دلته نه ځه څلور متره داسې لوړ دی څلور متره او دا څو متره داسې دی دا وشمېره اته ایکس اته دی اته نه پنځه منفي که درې څلور تقسیمې درې که څلور تقسیمې درې څو راځي څلور تقسیمې درې دا د ایسا ماشین را سره ستا څلور تقسیمې درې څلور تقسیمې درې بیا ارک تنجان ته وخت دا څلور دی او دا درې دی را سره دغه جوړ یې کړم درې پنځوس درجې دا هغه ته واړوه د داسې درجو ته یې واړوه ښه درې پنځوس اشاریه دیارلس ده دا به نه وي درې پنځوس دومره
خزه سمه ده 411 او مونږ خدري 50 بنوي سم دا کېدای سي هغه وي تر کومه ځای چې زه فکر کوم دا وایي دې ځینې دې پرې دا به څلوېخ به وي دې ځینې ونیسه تر دې ځې پورې څلوېخ به وي. ښه نه نه د زاویې خو صحیح ده بېخي خزه صحیح ده. اوس وګوره اسین ته راځي او جوینټ ته لوکل اکسس ته راځم. دلته وګوره په وای باندې داړه وګوره وای باندې وای باندې زه دلته ورکوم تقریبا هغه ورکوم یو سلو څلوېخ به ورکوم منفي څلوېخ زه منفي څلوېخ ورکوم ګوره ورته سي برابر راځي که نه یا منفي 8 داسې دغه ما وشمېره له ښه دغه وړه زاویه دې ځینه ونیسه تر دې ځې پورې دا فکر کوم زه داسې فکر کوم چې 8 راځي. ښه دلته ورته وګوره ښه لږ توپیر یې کړی ده. ښه لږ یې لویه کړی نورم کمیږي نوره به څو کمه کړو هغه چې هلته ناسم فکر کوم څلور تقسیمې درې کې بیا به هر تانجنت ونیسي سي څو درجې درکړي کېدای سي همدومره درکړي یا به هغه څلور متره لوړوالی ونه لري دا څلور متره لوړوالی لري صحیح ده. ښه اوس راځو اسین ته. ښه بیا دا څو کو 8 زیاته یې کم کم یې کړو ودرش اشاریش پن خدا اړه ولې سیوا سره سیما کوم مقصد واغم درته ویل چې دا سیدا الته پیټاپس کې دا نست چې تاسو دې سیوا اړه وای کولای سیوا اړه وای زینی دا به دغه جوینت به سلیکټ کیا سین تبلار سی جوینت لوکل اکسس پیټاپس کې موږ سره ستا یوازې موږ کلم اړولی سو که پر هغه باندې غواړی پر لوري باندې هم بیم اړولی سو ولې یو جوینټ نشو کولی چې موږ وایړو یا ښایي کومه یوه بله لاره ولري په هغه باندې او بل داسې ده. ښه چې ایټاپس کې یوازې ډېرې چې کارېږي هغه د بیلډینګ لپاره یو پروګرام دی دغسې مخامخ اتکاوې کارېږي داسې څه هم چې د ځینو ځایونو کې کېدای شي ګټه ترې واخلو خو دغه یې لاره ده صحیح ده که نه. اوس یې وګورئ اوس یې هغه وګورئ مومنټ اوس هم هماغه شی ده څه دومره اغېزه نه پکوي. ښه ښایي په دغو ځایونو کې یو څه اغېزه پکړې داسې لکه دې ځینو هلته یې دومره اغېزه نه ده پکړې صحیح ده که نه. دلته وګورئ نهایي یو شی دی هېڅ توپیر یې نه ده کړی سمه ده دی مومنټونه او نور شیان یې لیدلی سي اوس بیا دلته دا نه ښکاري یاره ښه په دې باندې وپوهېدی چې څنګه راوړل کېږي او که دلته خپله جوړ کړو بیا ښایي دلته موږ ته یا مایل شی جوړ یې کړم درته یو فریم جوړ کړم لیکم درته درته وکړه یو فریم دلته جوړو نیو ماډل راخلو ساده فریم جوړو چې رښتیا موږ ته منحني راکوي که نه 2D فریم دا به راواخلو. ښه نمبر آف سټوریز یو به ورکو نمبر آف بیس یوه وایه ورکو صحیح ده سټوري هایټ 3 متره به ورکو او هغه به ورکو بی وای څلور متره ښه څلور متره او دا یو ساده راخلو صحیح ده بی وای 6 متره او دا بی مار شی داسې ریسټرین به ورکو بس بس دا موږ ته راغی دا به اوس په یو هغه کې جوړ کړو ایکس زیډ دا به وګورو ښه دا به هغه کړم زه رولر به کړم صحیح ده د دې مومنټ ډیاګرام ګورو چې رښتیا موږ ته منحني راځي که نه که بیا منحني راته خامخا په موږ په څه کې ستونزه بیا خامخا به ستونزې را سره په راوړلو کې هماغه په هغه ځای کې به را سره ستونزه ښه دې ته لوډ ورکوو پریم لوډ ډیسټریبیوټډ لوډ ښه دې ته لایو لوډ به ورته هغه کړو ډیپین صحیح ده ډیپین لوډ کیسز لوډ کیسز ته نه دلته به راځي لوډ پیټرن ته لوډ پیټرن وګوره دې دلته لایو لوډ ورکړه نور کټ مټ هماغه سې ده ښه ساده څه مت څه وپوهې ده سور څه څنګه
لایو لوډ مر واخ سیو دی لایو لوډ لمخې منګه ګورو سې دا کنه مومنټونه دلته به لایو لوډ ورته سین کو را به سې ډیسټریبیوټډ لوډ دلته لایو لوډ 2 کیلو نیوټن به ورکو دغه سې لزان ورکو سې دا 8 کیلو نیوټن متر 8 کیلو نیوټن پر متر باندې مونږ ریجډ زون پکتور به ورکو دلته یوازې مونږ ګورو چې دا رښتیا منحنی را سره راځي کنه سستون زه خبر نه یم ښه پریم ترازو هغه ترازو اینڈ لینت اپ سیٹ یو خدام را سره و سنور خو چشه پات نه دي سیٹ انالیسس اپشن ها اوس به وګورو کنه چې څه وای ډډ لوډ نه رن کو نو مده پکا دم نه رن کو یو ځای دار ها دا به په کوم ځای کې سیو کو پام دې سر باندې به سیو اوس ګورو کنه چې څه وایي مومن درې درې هماغه د یو لایو لوډ له مخې ګورو ګوره سم دسره هلته ستونزه موږ سره څه شی ده ټرانسلیشن هماغه چې موږ دغه هغسې راوړی پریم راوړی د هغه کې ستونزه ده که موږ خپله دغه هغه جوړ کوم ښایي دلته سم ځواب ورکړي سمه ده نور د خلاصو ته کښې سره که چېرته موږ وغواړو چې د ایټاپس نه یو فایل سي سب ته یوسو یا د سب نه ایټاپس ته یوسو نو دا باوري شوه نه یوازې له سب نه چې کله موږ راوړو هماغه ټرانسلیشن ده چېرې چې موږ یې وړ هغلته باوري خبره نه ده نوره څه خبره نه ده ځکه موږ ایټاپس او سب سره دواړه سیف درته یادوم هلته هېڅ ستونزه نه راولاړېږي خو چې کله سب نه یې دلته راوړو بیا ستونزه راولاړېږي او سب نه یې چلته وړي سب نه داسې هېڅ اپشن نشته کې ګوره اکسپورټ یې که کومه ده هېڅ نشته کې چې ایټاپس ته یوسې سیف ته شته ایټاپس ته هېڅ شته نه نو خبره به دلته یې صحیح ده که نه ډیک سیف او آټوکیټ ته نور هر شي ته وړلی شي ګوره سیف ته یې وړلی شي دې نه یې سیف ته وړلی شي ایټاپس نه یې سیف ته وړلی شي خبره په څه شی کې ده چې کله یې د ایټاپس نه دلته راوړې یو بل نه یې چاړی ټرانسلیشن کې هلته یو څه ستونزه راولاړېږي خای دی غی سوز لامل ها دا سی دا سی خود لای دس من پی خوم نه دی دل تام دغه سی خود لای سی د کم هیڅ خبر نه څه سم من دی غره هیڅ خبر نه د ټول هغه دی مثبت دی را سره سی دا او شیر دا د شیر او شیر خود پر پیدا خاطر من پیدا خاطر مثبت سی دی کنه خپدې باندې او پیدا ها نور کولای سي په سب کې کار وکړي په ټاپس کې کار وکړي هغه ستونزې چې موږ ورسره مخامخ کېدو یو ته ما درته اشاره وکړه چې دا ستونزې دي ودې سي دي او نور د ځواب په اړه ښه باوري وو سي سم ځواب درکړي خو ولې په ټاپس کې ځینې مایلې برخې دي هغه کیما منی مې راخلي مایلې برخې صحیح ده کنه هلته که چیرې مایلې اوسي ښایي موږ سره دغه جوینټونه په بل لوکل اکسس باندې اوسي بیا سم ځواب نه درکړي نو کوښښ وکړئ چې داسې مخامخ وي درسره هېڅ توپیر نه کوي بیا او په هغه کې په بلډینګ کې موږ سره موږ سره داسې وي داسې څنګه نه که ډېر کم ځایونه موږ ولرو صحیح ده په دې باندې وپوهې دی ښه دلته نور اړتیا نه لرو ورته دا ښه اوس راځو پریم برخه موږ سره خلاصه شوه ښه که بیا هم تاسو کومه ستونزه لرله بیا ویلی شئ صحیح ده اس کوم ستونزې وي هغه ته موږ اشاره وکړه چې دا ستونزې دي او د کوم وال لاره هغه باندې موږ کار وکړو نور کولی شئ خپله کار پوکړه ښه راځو نوي درس ته صحیح ده صحیح ده که نه نوی درس ښه نوی درس موږ غواړو په دې کې ځینې خبرې په اسین کې پاتې شوې ښه یو ډېره مهمه خبره انزرشن پوینټ پاتې شوې ده هغه به اوس به یې ووایو صحیح ده یا که ټمپلیټ وایي زه اوس انزرشن پوینټ کله چې ته یو کالم لاندې ولرې که نه په لومړي پوړ کې د هغه کالم آباد درسره اوسي دلته به یې درته ډرا کړه که لاندې کالم موږ ولرو لکه آباد یې موږ سره درس په څلوېښتو کې لکه موږ دا اوس چې فریم ډیزاین کې کوم کالمونه یو مکتم ورته سره کړي موږ پریم کې هېڅ کالم د سیکشن وایس ورته په پام کې نه ده نیولی
ځکه دی غو لوډونه شای ما سی بس یو مختم را کړل سی وی وو موږ ډیډ لوډ کتا پام کړی په سب کې مو میس په پام کې ونه نی واغه مرن نک او په ایټاپس کې مو دی ډیډ لوډ لامل ایس مو میټونه نه دیلی دیلی یوازې نور لوډونو لامل موږ ولیدل هغه موږ ته تیار شمیرل سوی وو دغه ډیډ لوډ هم خپل راته شمیرل سوی موږ باید دغه نمونه لایو لوډ او د ډیډ لوډ نه وای ورکړي هغه مو د دې لپاره ورکړه چې خاص موږ هغه مومنټونه وګورو صحیح دی که نه په دې باندې وپوهېدی نو دا خبره موږ د پروګرام ته نه وویلی چې ته موږ ته ډیډ لوډ هم وشمیره یا هلته مخکې راته شمیرل سوی وو خو انزرشن پوینټ دا معنی که موږ سره دا یو کالم واوسي دا کالم دا د سپیکر وکړه چې دیر سانتي متره په څو دیر سانتي متره په څلوېښتو کې ده په څلوېښت سانتي متره کې ده په څلوېښت سانتي متره کې او که یو بل کالم درسره واوسي هغه څو وي دغسې بېلګه به ووایي صحیح ده شل په دیرسو کې ده دا شل دی دا برخه دا درس ده اوس وګوره که دا په لاندې پوړکې وي دا پاس پوړکې وي اوس دا کالم دغه پاسنی کالم په لاندې کالم باندې څنګه یو بل باندې دسې پراته دي یا ورته ولاړ ورته وایي هو منطبق دا سینټر ټو سینټر باندې ده که نه دغه لوری سې ده دغه هغې دغه ګوټونه سې دي دا او دا دا دلته داسې پراته دي دغسې به لږ جوړ کړم صحیح ده داسې دی په منځ باندې ده دا خواته دی ها خواته دی دا خبره ده پنځه وای کنه څښتن به یاد کړو هغه نه وروسته به یې ووایه ښه راځو نن په انزرشن پوینټ باندې کار کوو دلته نور اخلو او زه به دا ټلیفون برېښنا ستړی مه شئ زین صاحب شکر تاسو ښه یې جوړې ښه را بسو یو هغه به جوړ کړو یو ټو ډي پریم به جوړ کړو په هغه کې به یې ووایو صحیح ده هغه کې سم برېښي که موږ تری ډي جوړ کړو هلته ښایي سم راته ونه برېښي ښه شپږ متره دا به پنځه متره کړو دا ایس دی او څو پوډه درې به ورکړو سمه ده یو څو پایې به سر په سر کېږو ګریډ اونلي به راواخلو دلته اوس وګورئ دا الیویشن ګورو ښه زه یو دوه هغه جوړوم سیکشنونه د کالم لپاره یو به مستطیلي جوړ کړو صحیح ده کالم ښه زه درې واړه مستطیلي جوړوو ښه لومړی به ورته ووایو چې دغه درس په څو کې دی په څلوېښتو کې دا به لوی هو دا به لاندې لوی ښه دا به هغه په څلوېښت سانتي متره په څو کې په درسو کې او دا کانکریټ نور کالم دی را سره نور دی کې ګوتې نه وایم نه نور موږ نه ده پکار یوازې موږ انزرشن پوینټ کې کار کوو صحیح ده یو بل به جوړ کړو څو به جوړ کړو کالم دا دېرش په څلوېښتو کې هغه به لږ وړه کوي کو ښه هغه به کوو داسې کم به یې کوو لکه پنځه ویشت په هغه کې به یې کوو په دېرشو کې صحیح ده چل ته ښه راته وبرېښي یو بل سره دا به صفر اشاریه درې په څو کې صفر اشاریه دوه پنځه کې او کانکریټ بس نور کالم دی را سره او بل راځو دا به جوړ کړو دا وروستی دی که نه دا به شل په پنځه ویشت ښه شل پنځلس پنځلس په شل هر څوک چې ووایه زه څو په څو کې ووایه سه شل په پنځه ویشت شل پنځه ویشت پنځه ویشت پام همدا چې کله د آباد راکموئ دلته پوخ په خپله ورسره اوتومات هغه کېږي کله چې دا د کالم آباد راکموئ کور ټو ریبر سینټر په خپله کمیږي امام که پریږدی هم ډېر ښایسته ښه کار درته کوي دا اوس دوه نیم سانتي دي کالم ته خو دې مه ګوره چې کالم څومره ده څلور سانتي ته دا ونیسي نو شل په پنځه ویشتو کې کالم لري
بخی باغسی دول فاغی در سر خزه سامده من پی انزرشن پاینت که کار کوا مغا انزرشن پاینت خبر بوک خواه لمده لانده راسه لانده کالم زن لپاره جور که دا بچم را جور که درس پا آغا که ده کالم تراسه کالم درس پسل وقتو که دام جور که دام جور که خواه درس پسل وقتو که دا بل بجور که سو پسو که شل پا پینزو استو که ده پینزوش پا درسو که او دا بل با جود کسو دا ورسته یوی سو سیاره ما توب سر بگم دا دا شل پا پیندهشت دیکن دوان او روان دل تا یو بیم بام جود کسی ده کنکریت بیم برا آخر کنکریت بیم چیری دا بیم بون جود اول با انزرشن پاند اما اگه کلمونو که گورو چه چنگه ده خدا کلمون اولو گوره چی یو بل باندې څنګه پراته دي سټروژن وګورئ دلته وګوره سینټر ټو سینټر دي داسې به وکړو زه دا یو ګروپ کوم صحیح ده که نه دا سینډ کوم یو ګروپ ته او د دې ګروپ نوم څه شی ورکوو نوم به ورکوو دویم پوړ کالم دي که نه سیکنډ بس ستوري 2 کالم او رنگ ورته چینج کلر دا رنگ ورک شه آها اول باید مونږ اٹ کړه دا بیا مخکوم دي دا چولې دې سره دې دا ورته کوم نه یو نوم ورکو اٹ کوم خزه و در ازه دلتا ورتا وایم ستوری تو اوس با یا و ابل ورتا اغا کسایی ده کنا دا با سیلیکت کو اما اغا ستو تا با یا اغا کسایی ده کنا و سیال تا مایی سو که کده اینا ستو اوس سم ده زه سایی سو کنا خدا کلم ده ده تا با چینج کلر بکو کلر با رنگ باور کو دا رنگ د دې دویم لپاره صحیح ده که نه چینج کلر دا خلاصو د دې خدا اوسو دا دام یو ګروپ کو دا کوم ګروپ دی ستوري 3 دا ستوري 3 ورته چینج کلر دې ته وایي چې موږ ته رنګونه بیا هلته ښه ښکاري ښه چې یو بل باندې او بل راځو کوم یو ته ده دا وروستی ښځه دا خو رنګ هسې دغه ده صحیح ده که نه دلته به ورته ووایي چې بای ګروپ حال نه دا خو هر ګروپ په هر ګروپ رنګ باندې اوکې وکړو چې څنګه را ګروپ آل به ورته ووایي که نه نه دا خو همهغسې نه نه که دا زه ورته ووایم چې دغه ګروپ په دې ګروپ باندې ګورو دا ولې رنګ ما سره نه راځي څه فکر کوې دا ولې نه راځي د دې رنګونه مو بدل کړي درې رنګه خزه رنګ یې اوس هغه ده راغی صحیح ده ما ښه درېیم ګروپ باندې راغی خو دا داسې ده چې هر ګروپ باندې یو یو ګروپ چې مونږ کړی هغسې راسره راځي داسې نه راځي چې یو هسې وښي هسې کشکې هغسې راسره راتلی نه هغسې نه راسره ښي څنګه رنګ کلمونو ته دغه سې رنګ چینج کوي دغه سې څه چې دا سې رنګ به یا ابجکټر چورته به کر هغه وخت کې او هغه وخت کې سید هغه وخت کې جوړ دا د اوس به بدل کړو سید دا خبره ده دا بلاټ سې هغه دلته به بدل کړو چې سم راته وبري خو سید دا کلم دی دې ته به بدل کړو دا خامخ کې داسې او دبل چې ده دا به دا رنګ کړو او دا بل څه ده دا دی که نه دې ته به دا رنګ خو مې نه ده دا مو ورکړو یو دا رنګ
وای سیکشن و سی سکم ساده سیمانه نوست خواه وای سیکشن دی بیمونو تم بیا بدلوله سی سایی ده کنه دلتا بیمونه مون سر پراته دی دا بیمونو بدلوله سی خواهوز دا سی اکستروژن باو گرو دلتا او گره دا یو بل بانده سنگ پراته دی سنتر تو سنتر پراته دی گره یو بل پایه بانده آغا بانده چسو دا گردر بیم بیم بایست اکو سیده بیا ایم سم اینه را تخیی کنه لانده یو بل بانده دی سیسم نخکاری کشکی را تخوده لی خزا سیده دی سیسنگ نرا تخکاری دی سی بایغت که خکاری را تاو ایلویشن که را تخکاری دل تاو گورا سینتر تو سینتر دی پا موده خواه لمره بزه یو پایل در تخلاص کم پیغه که مونگ سرسته خواه دل تا خونه خو پاغه که دی دسکتاپ تا بلاد سو دسکتاپ ایتابز لولا نو گوره دن دل تا انزرشن پوینت داده دل تاو گوره دا مکسر انزرشن پوینت ده کچان دا مکسر آی بیم ده خو تاسو دس فکر وکی چه دا مکسر لکه دا اوس کالم ده ده کانکریت کالم ده دا مکسر ماغا کالم ده دل تا پام وکی گوره دل تا طول مکتلی کلی یو سی دا باتم لیفت ده سایی ده؟ گوره یو باتم لیفت داغا ده باتم لیفت دا باتم رایت داغا دوی سی داغا باتم سنتر ده او دا تاپ دا سی داغا تاپ سنتر ده تاپ لیفت ده دا تاپ رایت ده خو داغا دری تکی سی دی پینزو لس یو لس ده تا چه لیکلی گوره پار دبلی سیمیز چه دا سیمیتریک ده کنا ممبر سید متناظر ممبر سید ده ده لپاره دا غطول دا کاردینل پوینت سیدی پینزو لس و یو لس دا یو برابر دی طول در سر یو برابر دی سقل مرکزم پا دی زی که دا سایی ده کنا آقا دی دغا مختی سقل مرکز دلتا دا دلتا و سو گره پینزو لس یو لس دلتا و گره شیر سنتر دا سنترویت ده سقل مرکز او بل پینزو چی شای دا؟ میدل سینتر میدل سینتر زکا دل تا داغا اخپل متنازیر دا کنه طول پا یو زی که دی داغا نقطه یه موگ سر چکم کالمونه دی اغا متنازیر دی کنه متنازیر کالمونه دی اغا سی متنازیر سکشنونه دی او سلور کم یو دی سلور دل تا والوالا میدل لیفت دی او میدل رایت شپگ دی دی باندی او پی دی خواست رازو پا خپل اغا تزو دا خپل فایب دا میدل سینتر دا کم دوست لکه پینزه و لس یو لس دا او دا اوس چه دا دا میدل سنتر که دا او میدل سنتر که که اوس منگ غاڑو دا چه تاویسو میدل آغا تاویسو تاپ دا چه و میدل تاپ تاویسو دیزی تاویدو منگ غاڑو دا دیزی تاویسو سایی دا کنا دا شپکس چه دا میدل رایت تاویدو میدل رایت دا آغا تاویدو چندی تاویدو سایی دا دا کالمون طول گوره دام سیلکت که دام سیلکت که میدل رایت طول دی سیلکت که را بسی چیری آسان تا آسان پریم لین تا دل تر آسا انزرشن پوینت انزرشن پوینت گوره اوس اغا سنترویت دی لس ال تیلی کلی دا مکتا زور توائی ما میدل رایت میدل رایت پا کم زی که دا دل تا شپگ تا که دا میدل رایت دا با کلک که او اوکی بای که چکل دی اوکی که بیر تا اکسٹروت که در سرا اکسٹروژن بانک ولی وی نو خوادر ودر ودر کمی آوی وڑا ایلا دو دانی با سای ودر او با گورو باید را سرائی دا اخ سایی دا لان دا تخصیل نو آئی چنگا؟ دا لان بین تخصیل لان کارم تخصیل نو آئی او سایی دا دا ودر دا بایی سایی دا دا او سوڑو چه دا رفتی آغا سیزی کرنه زی سایی دا کن باید لار سی را سرا ولی تا سیگور این خواه چو سیندرشن پوینت میدل رایت سایی دکنه میدل رایت که زیوده باید لار سی را سرا ولی دابل طرف یه رو دانه کی بیو باید نه نه یه رو دانه خس خبره نه ده تو بیشی دا دابل طرف یه دست مولی کما؟ دست که دوار دمانه دست مولی دست مولی نه اغا سوست خبره نه یا ابل طرف که ابل طرف که اوگرو اغا سی بای اوگرو کنه نه نه داره
زور تایم چې باید را سره ویسي میډل رایټ دی که نه لوکل اکسس دی کې خو دا ډونر ترانسفر ګلوبل ته وکړه نه دلته څه خبره نه ده خبره هماغه بیم سره به خبره وي ښه بیم هم باید ورسره سلیکټ شي نه دا ده صحیح ده هماغه کې خبره لوکل اکسس کې مونږ ګلوبل اکسس ته یې وړو صحیح ده لوکل اکسس ته یې وړلی شي هلته ګلوبل اکسس را انتخاب کوي بس سم راځي صحیح ده اوس دا د څنګ ته هو ګلوبل اکسس ته مونږ یې وړو ګوره دلته وګوره ښه دا خو بیخي ګډوډي رامنځته ښه ګوره کله کله داسې وي ښه ځینو ستونزو سره سړی مخامخ کېږي خو بیا خپله الولی شي چې دا ځل به په یغه الویشن کې وګورو دلته راځو ښه دلته راځو اوس دا سلیکټ کوو دا سلیکټ کوم دا سلیکټ کوم ټول سلیکټ کوم صحیح ده راځمه ټول بیا ورته یم اسین ته پریم لین انزرشن پوینټ انزرشن پوینټ اوس په یوز شو چې اوس څنګه بیا بیا خانه مو وګورو چې څه وایي دا خانه نه بریښي ها خانه به وګورو څنګه خبره میری رابا وتلو کلکسیس ته واخلو دویم ته دی څه خبره نه اوس څه وایم په دې نامه کېدای شي همدا خبره وي ښه ګوره دلته څه وایم زه دلته اوس دا دواړه سلیکټ کوم صحیح ده زه دې دواړو ته وایم چې اوس ګورو چې څه وایي راته صحیح ده که نه انزرشن پوینټ زه دې ته وایم چې شی میډل سینټر به ورته یوسي میډل سینټر ته یې راوړي که نه یې راوړي اوس وګوره دا دواړه میډل سینټر ته شو نه خو صحیح ده خو مخکې هلته پرته وه خو دا دواړه بیرته سلیکټ کړه بیرته به میډل سینټر ته که صحیح ده دا به میډل سینټر ته شي میډل سینټر میډل سینټر ورته وایه دا اکسټروژن دا انکور سره دلته وګوره اوس میډل شوي صحیح ده کېدای شي دا خبره واوسي را سره چې په یوازې په دغه الویشن کې تاسو یا اخوا نه خو به نه راته ښکاري نه که نه اوس خو مونږ داسې ورته ګورو که نه اخوا نه خو یو ډول ښایي راته ښکاره شي صحیح ده اوس به وګورو چې څنګه دی صحیح ده که نه ښه ګوره برېښنا کمزورې ځکه نوی دا در سبا وایي ښه سبا به وایي.